سلامونه ملګرو، ښه راغلاست د ویب ډیولپمنټ سیریز ته. په تیر ویډیو کې ملګرو موږ په CSS کې ویریبل تشریح کړو. سمه ده ملګرو، نو په دې ویډیو کې به راځو ملګرو په CSS کې په انیمیشن او کی فريمز باندې به مکمله خبره کوو. زه به راسم یو نیو فایل به واخلم په VS کوډ کې، نیو فایل به واخلم د ټوټوریال 26.html. سمه ده ملګرو، هغې نه بعد به ډیفالت کوډ راولم او دلته به ولیکم چې keyframes and animation in CSS. keyframes and animation in CSS. غینا بعد به زه دا go live سره اوپن کوم. سمه ده ملګرو، دا به زه go live سره اوپن کوم. غینا بعد ملګرو زه دلته راځم ډاټ کنټینر کې ډاټ کنټینر اخلم، د دې په داخل کې ډاټ باکس اخلم. سمه ده ملګرو، ډاټ باکس په داخل کې زه یو پی اخلم او دې کې لیکم چې کوډ ویت ذاکر. هغې نه بعد وګورئ ما سره کوډ ویت ذاکر راغی. ښه، هغې نه بعد به زه دلته لږ سټایل ټیګ واخلم. زه به CSS ته هم لږ ورسم. اول به ډاټ کنټینر انتخاب کوم. ډاټ کنټینر ته به اول ډسپلی فلیکس ولګوم. ډسپلی فلیکس هغې نه بعد ډسپلی به فلیکس ولګوم. بیکګراونډ کلر به ورکړم مثلا ریډ، هایټ به ورکړم مثلا 300 پکسله. تاسو وګورئ ملګرو دا مسر راغلی. ښه، هغې نه بعد به ډاټ باکس ته هم سیټینګ وکړم. ډاټ باکس ته به ورته ویم چې اول دلته ما سره بیکګراونډ کلر واخله مثلا بلو کلر کې. هغې نه بعد ما سره دا بلو کلر څنګه کړی اخیستی. هغې نه بعد به زه دې ته بارډر ورکړم. بارډر مثلا بارډر به ورکړم 2 پکسل سالډ وایټ. مثلا که زه وایټ ورکړم وایټ، تاسو وګورئ ملګرو دوی ما سره وایټ کلر هم اخیستی. سمه ده. همداسې که زه ویټ ورکړم مثلا 100 پکسله، که زه د ویټ ورکړم 100 پکسله، همداسې که زه ورکړم دې ته 300 پکسله، دا ما سره 300 پکسله ویټ اخیستی. همداسې که هایټ ورکړم مثلا 200 پکسله هایټ ورکړم، دغونه مې اخیستی. سمه ده ملګرو. هغې نه بعد زه ورته وایم ټکسټ ډش الاین ما سره سنټر کې واخله، کنټرول زید سنټر کې هغې نه بعد فون ډش سایز دې واخله، مثلا فون ډش سایز دې ما سره واخله څومره 50 پکسله. تاسو وګورئ دا بیخي غټ سوی 50 پکسله ما سره بیخي صحیح ده. او که کلر هم ورکم، کلر وایټ ورکم، تاسو وګورئ ملګرو کلر به وایټ ورکم دس ون صحیح ده. هغې نه بعد به زه لږ مرجان هم ورکم. مرجان به ورکم 10 پکسل له ټاپ نه او 20 پکسل له لیفت نه. تاسو وګورئ ملګرو دا ما سره داسې راغلی. سمه ده. هغې نه بعد ملګرو به زه دې ته پوزیشن هم ولګوم. زه به ورته وایم پوزیشن ما سره ریلیټیو واخله. که زه دا چېرته سیف کړم تاسو وګورئ داسې ماته راغی. اوس راځم ملګرو زه تاسو ته په انیمیشن او کی فريمز باندې مکمله خبره کوم. زه به اول دې ته یو انیمیشن ولګوم. زه ورته وایم انیمیشن، ما سره انیمیشن not animation اول ما سره نیم ده. د انیمیشن نیم دی چې زه به ورته وایم انیمیشن نیم دی سمپل ذاکري. هغې نه بعد انیمیشن ډیوریشن، د دې ډیوریشن دی څومره یي. زه ورته وایم ډیوریشن دی ما سره 2 سیکنډې 3 سیکنډې دغونه دي. هغې نه بعد زه ورته وایم انیمیشن ما سره یو بل ده انیمیشن iteration count yes this one animation iteration count. هغې نه بعد زه ورته وایم دا دې 3 ځلې ځي، 2 ځلې دې ځي، 4 ځلې دې ځي، یا دې هم انفاینایټ دي. زه ورته وایم 2 ځلې دې ځي. زه چا درته سیف کړم او په دې وګورم کوم افیکټ نه ده راغلی. اوس به راځم انیمیشن ما جوړ کړم. اوس به زه کی فريمز هم جوړ کړم. کی فريمز هغې نه بعد به دلته نوم ما نه غواړي، زه به دلته نوم ورکړم. کرلي بریکسز به خلاص کړم. زه ورته وایم فرام ټو، همداسې ده که نه ملګرو، فرام نه تر 2 پورې. زه ورته وایم فرام نه تر 2 پورې ویټ مثلا 300 پکسلو نه تر ویټ ما سره 200 پکسلو پورې. تاسو وګورئ ملګرو دا ما سره داسې کېږي. 300 پکسل نه به تر څو پورې 200 پکسلو پورې داسې شکل کېږي. اول د ذاکر نیم د هغې نه بعد ډیوریشن 2 سیکنډه زه ورته وایم دا 1 سیکنډ کې دا به لږ تیز سي. وګورئ ملګرو تیز سي.
که زه ورکړم مثلا 4 سکنډه دا وګورئ دا ما سره په 4 سکنډو کې تر دغه ځایه تر دې ځایه پورې را رسېږي. له څونه له 300 پکسلو تر 200 پکسلو پورې ما سره په 4 سکنډو کې رسېږي. زه ورته وایم دا 2 ځلې مه کوه، دا ما سره 4 ځلې وکړه. تاسو وګورئ دا به یو ځل سي، یو ځل ما سره، دویم ځل که زه دا ډیوریشن ورته لږ کم کړم مثلا 2 سکنډه کړم، تاسو وګورئ ملګرو دا ما سره یو ځل سي، 2 ځل، دا دې هم 3 ځل، دا دې هم 4 ځل. نور دا جای په جای ولاړ شو، سمه ده، نور نه ځي. که زه ورته دلته انفاینایټ ورکړم ملګرو، انفاینایټ نه دا مطلب چې نور دې نه درېږي، او که زه دا یو کړم دا وګورئ دا نور درېدل نه لري، دا په انفاینایټ لکه موږ به چې لوپس انفاینایټ. سمه ده ملګرو. نو دا ما سره داسې یو، سمه ده. هغې نه بعد ما سره د دې کې یو نورې څو پراپرټیانې دي، هغه هم شته چې هغه هم ډېرې مهمې دي ملګرو، لکه مثلا لکه انیمیشن فیلمود ده ما سره هم انیمیشن ډیلی. که زه دلته مثلا ورکړم انیمیشن ما سره ډیلی، زه ورته وایم دا د ما سره یو 3 سکنډه اول کې څنګه ډیلی دی، یعنې ځنډ دی کې ګورئ 1 سکنډ 2 سکنډ 3 سکنډ، هغې نه بعد ما سره سټارټ شو، سمه ده. که همداسې زه ورته وایم مثلا دا د ما سره 5 سکنډه ډیلی، تاسو ګورئ 1 2 3 4 5، هغې نه بعد به ما سره څنګه کېږي سټارټ کېږي، سمه ده ملګرو. نو دا چې ملګرو دا موږ سره و په دې ویډیو کې موږ په انیمیشن باندې خبره وکړه، همدارنګه مو موږ په کی فرېمز باندې مکمله خبره وکړه. بیا دا انیمیشن خپل شارټ هینډ هم لري، لکه په تېرو ویډیوز کې چې هر یو خپل شارټ هینډ درلوده. مثلا زه به دلته انیمیشن وګورم، زه به دا چک کړم انیمیشن، مثلا دا د دې شارټ هینډ اول به نوم ورکړئ، هغې نه بعد ډیوریشن، ټایم فنکشن، ډیلی، اټریشن کاونټ، ډایرکشن تاسو استعمالولی شئ، فیلم موډ هم استعمالولی شئ، سمه ده ملګرو. دا هر څه هغې نه بعد به دا سیف کې تاسو وګورئ ملګرو 5 سکنډه دې ته که څه فکر کوم دې ته باید دا وګورم، زه به دا 2 سکنډه کړم، 2 سکنډه، او دا به زه کمنټ کړم، سمه ده ملګرو. دې ته به زه 2 سکنډه ګورم، 1 2، سمه ده. دا نو سټارټ شو. نو دا چې ملګرو دا موږ سره په دې ویډیو کې موږ په انیمیشن او کی فرېمز باندې مکمله خبره وکړه. دا د دې ویډیو کار ملګرو، که ویډیو مو خوښ سوي ویډیو را سره ضرور لایک او شیر کړئ. نو دا د دې ویډیو کار ملګرو، تر بلې ویډیو په الله سپارم، ښه وخت ملګرو.